السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أصحاب الحسين ازادارو یودا وخو مازدیګار دې زړه کې سوال ونیسا کله چې ظالمانو خیمو ته اور واچولو وړوړ کو په میدان منډې ویلې حمید ویایي سیوا بیبي مو ولیدله لمنې پورې اور لګېدلی وه نجا په لورې روانه وه آئے ماتمیانو بویا بال کی سکینہ منڈے ویلے بویا بال کی سکینہ منڈے ویلے گوشوارے ورنہ شمری ظالم خستلے آئے بوارو لسوی خوی گناونی ولی بوارو لسوی خوی گناونی ولی اخ ظالم تے کشواری نویر کولے آئی ساکینہ ویل خدای دا پارا ما نستون شوا ظالم از زخمی منڈی نشم زویلا متمیانو سکینہ ظالم تہار سوزاری وکڑے سکینہ ظالم تہار سوزاری وکڑے اغا ظالم دا سکینہ نو منلے تا وڑی وڑی کالی ظالم اسرے کے تای وڑی وڑی کالی ظالم اسرے کے دا کالیب حسین دیر چاپولے متمیانو و ظالمتو بی بی و جوڑاولا و ظالمتو بی بی و جوڑاولا زخمی خوی کنی وینی بیدلی خادم حسین دوے گوشوارے وے وڑے بی بی نے دیر خواگے وے بابا روزے بابا دالویر کڑی وے ظالم پا ظلم خستلی ماوے آئی ومتمیانو زیر مزدگار اغلو بی بی خیمون ظالم لخکار اغلو ووڑی بلبل نجا پلوری وک سکڑی بابا بابا غگونا دی آئی گوشوارے بدوی من سر خستی خو پا زور با دا ظالمان خستلے و ظالمان پلور پا وینی ویرا کڑی وڑی لورتا پلور پا منی ویرا کڑی وڑی لورتا بی بی زکا کشواری ندیر کولی اشکانو زتا سنم پی غوارم سلورم اولادی ما بابا مسائب ما پٹھاوا سنگی واخستے وابیوری بی بی سنگی تاورا تاوشولا پزمکے بی بی سنگی تاورا تاوشولا پزمکے تا چکلا گوشوارے ورنہ خستلے ومتمیانو ورمن ظالم تڅویلا لاس د پری و یغواخ کی و ظالما لاس د پری و یغواخ کی و ظالما تو وړي بی بی تڅ چاپېړ ور کاولې
خلیفہ ظالم سبی بنے دتا ظلم بیا کولو ومشتاق حسین تهم ورتا جاڑا یا وڑی بی بی پر ورمن جاڑی دلے یا